اختيار سوي شيء. ايه ده نازبينو ده شم خانه تاتا سطاتا ده تو سخباري الوقع سطا تندا سطاواي سباون سير. ايه ده نازبينو ده شم خانه تاتا سطاتا ده تو سخباري الوقع سطا تندا سطاواي او تو چه پایدا شوی پا ککو که در تا شاد سسیدل تو چه پایدا شو ما ده مور وخ کتا خلوازا کرا تو چې پیدا شوی په ککو کې درته شات څڅیدل زه چې پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه تا چې قدم کې خود دیګونه ولوسونه خوړل عابده تا چې قدم کې خود دیګونه ولوسونه خوړل زه د مورغې کې جام په لاس تسې کوڅه کې ولاړ زمونږ تر څنګه د خانخیلو کلیا منو چې تاسو پیترتی خانان یې خو موږ هم پوزه باندې مچ نه پرېږدو او په موږ به دا خرمستي نه خرڅوئ منو چې تاسو معزز خلک یې هر څه چې وغواړئ هم هغه کېږي موږ پیداوار یو د دې خړې خاورې زموږ کفن به هم د دې خاورې وي ستاسې بچي د محلونو بچي بس هره شپه د چراغان شپه وي زموږ بچي لا سپلای نه پیژني د شپې د سر لاندې سنګل ماته کي زمونږ او ستاسو ترمنځ فرق نشته بس دومره فرق دی لکه ځمکه او اسمان دا ارتپا موږ په سر سترګو منو بېانصافي مې شاید نه وي کړي زمونږ د خاورو کوټنخې چرته چرته دا ستاسو برجورې کلا زمونږ د خاورو بوڅلي کورونه ستاسې برجونه تر اسمانه کابو ولې به دا ارتپا نه ورکوم ولې به داسې فتوا نه ورکوم تاسو تیارې د بې علمۍ لرې کړئ زموږ تر مخه یو پرده جوړه کوي موږ راګیر کوي په یو تور ناورین کې راټول شئ داسې منصوبه جوړه کوي چې د مزدور بچی مزدور پاتې شي تاسې یوه لویه سلسله جوړه کوي در نه رڼا په سترګو ونه ویني د تیارو داسې پروسه جوړه کوي چې د ماښام بچي ماښام الوزي موږ شاپرکو ته پنجره جوړه کوي ستاسو لسونه قلمو ته جوړ دي موږ ته کولنګ موږ ته بلچه جوړه کوي د شهزادګانو شهزادګان بچي وي زموږ جامې زموږ مخونه خیرن ستاسو په خپل ستا هر څه معزز ستاسو خپلوان ستا بلمانه معزز ستاسې کوترې او بازان معزز ستاسو باخې ستاسو تازیان معزز منو زمونږ خویندې لوڼه وینځي د وینځو لوڼه غلامان زیږوي زه به مزدور یم زما پلار مزدور و زما بچی به هم مزدور پاتې وي او ما ته زما وړکتوب ښه رایاد شي چې ما به ګړې او چیلې پیولې اوس مې هم سترګو کې یو خوب ګړېږي د ستړي ستړي ژوند ستومانه کیسه ما به د ټول کلي پاده پیوله پدا خوب تاسو پوه تاسو ما به د ټول کلی پاده پیولا ما خام بډان پلاس هر کور ته تلم زه ما خام کوسه کې سپیو خورم بیا ناسپی میو اواز تر غوښ شو نو خان ویلی سپی په کانو ولی ولی چې ته په کانو ولی دوی بده خوري او په ګډه ګډه خپ بیا کور ته لاړم مور ته ویل چې زه سپیو خورم ول خیر دی بچی دا د خانانو سپی دی ول خیر خیر دی بچی دا د خانانو سپی دی د هغوی سپی د معزز سپی دی په ما یې لاس د شفقت راښکلو د لوپټې خیرنه پیسکه یې تاو کړه زما خیرن مخې د خاورو پاک کړو ویلې بچیه نور په ادامه پیایه او د دواړو سترګو نه یې اوښکې راغلې جوړې زما په حال غمجنه شوله همداسې تلې تلې تر ګرېوانه پورې نو ما یې د شونډو سپین پاړونه کتل پکې دوی نو غوټایې جوړې شولې بیا دواړه لاسه ګرېوانه ته واچول مانه له هغه خیرې هیرې نه دي خو مانه له هغه خیرې هیرې نه دي ډېره